Bismillahirrahmanirrahim. Dear students, none zamung the chapter number 4 lecture 15 day page 116 mani equilibrium. We know that forces tends to cause either translation or rotational motion depending on the direction and position of the forces applied with respect to the center of mass. که فرض کا مونږ په یو object باندې force apply کوو نو پاغي کې بیا ټرانسلیشن موشن پیدا کیږي، مطلب خپل ځای به چینج کوي، دیو ځینه به بل ځای ته ځي، یا روټیشنل موشن به کې پیدا کیږي، مطلب هغه به سپینینګ کوي یا روټیشن به کوي د خپل ایکسس نه. خدا ټرانسلیشن او روټیشنل موشن به کله کوي، مطلب دا ډیپند پس کوي، دا ډیپند په ډایریکشن او پوزیشن د فورس په اپلای کولو باندې، مطلب چې فورس مونږ په کوم ډایریکشن کې اپلای کوو یا په کوم پوزیشن باندې مونږ د ابجیکټ اپلای کوو نو د هغې د وجې نه به یا ټرانسلیشن یا روټیشنل کیږي. مطلب که مونږ د سایډونو نه فورس اپلای کوو نو روټیشن به پکې پروډیوس کیږي، خو که فرض کا مونږ د سنټر اف ماس سره نږدې فورس اپلای کوو نو په هغې کې به ټرانسلیشن موشن بیا پیدا کیږي. دا اپلیکیشن اف فورس اوس ریلیټډ دی د سټیټیک ایکویلیبریم سره. سټیټیک ایکویلیبریم څه شی دی؟ څنګه چې د نوم نه ظاهره ده سټیټیک مطلب وداوټ موشن او ایکویلیبریم مطلب توازن، مطلب د موشن نه بغیر چې په یو باډي کې ایکویلیبریم توازن راځي هغې ته سټیټیک ایکویلیبریم وایي. ډیفینیشن یې څه دی؟ To achieve true static equilibrium, two conditions must be met. The true static equilibrium لپاره مطلب د صحیح static equilibrium لپاره دو condition must دي. First, to avoid translation. مطلب اولنې دا دی چې په دې باډي کې به translation نه وي، مطلب هغه به خپل ځای نه چینج کوي. Moving from place to place. The net force directed through the center of mass of the object must be zero. په دې باډي کې به translation کله نه کله چې په دې کې نیټ فورس چې دی هغه زیرو وي، چې نیټ فورس پې زیرو وي مطلب دا به ټرانسلیشن نشي کولی. دا فرست کنډیشن شو. سیکنډ، ټو اوایډ روټیشن د نیټ ټارک آن د آبجیکټ مسټ آلسو بی زیرو. سیکنډ کنډیشن دا دی چې په دې باډي کې به روټیشن هم نه وي، مطلب په دې باندې چې څونه هم ټارک لګي د هغې نیټ چې دی هغه به زیرو وي. نیټ مطلب اوورال ټارک په دې باندې زیرو وي. The study of objects in equilibrium is called static. کله چې مونږ objects په equilibrium کې study کوو نو دغه study ته بیا مونږ statics وایو. اوس د equilibrium definition دی چې the state of a body in which under the action of several forces acting together there is no change in translation motion as well as rotational motion is called equilibrium. څنګه چې مخکې explain شو که فرض کا په یو آبجیکټ باندې سیورل فورسز لګي خو د هغې نیټ فورس چې دی مطلب اورال فورس په هغې باندې زیرو وي، مطلب په هغې کې ټرانسلیشن موشن نه کیږي. همدغه شانتې که په هغې باندې نیټ ټارک هم زیرو وي، روټیشنل موشن پکې هم نه کیږي، نو دغه باډي چې ده دا به په ایکویلیبریم کې. therefore for complete equilibrium two condition must be met. د کمپلیټ ایکویلیبریم دپاره دو کنډیشن must دي. first condition of equilibrium. اوس first condition of equilibrium څه دی؟ When the vector sum of all the forces acting on the body is zero, then the first condition of equilibrium is satisfied. کله چې په یو باډي باندې څومره فورسز لګي د هغې ویکټر سم د زیرو برابري نو مطلب فرست کنډیشن اف ایکویلیبریم چې دی هغه سیټسفای شو. ویکټر سم څه ته وایي؟ که فرض که دا فورسز مونږ په ویکټر فارم کې واخلو او د هغې بیا سمیشن واخلو ایډ یې کړو نو دې ته وایي ویکټر سم. میتھمیټیکلی F net is the sum of forces F1, F2, F3 and so on the Fn پورې. then مطلب F net چې دی هغه زموږ سره sum of forces به د forces کم دی F1, F2, F3 د Fn پورې انفینټي پورې مطلب نو F net is equal to F1 plus F2 plus F3 plus so on چې څومره forces دي د Fn پورې is equal to 0. مطلب د دې ټولو forces د addition نه چې کله 0 راشي or F net is equal to summation F1 is equal to 0, I is equal to 1 up to I is equal to n. دلته دا ای غوندې سمبل چې تاسو ښکاري دا سمیشن دی، مطلب ایډیشن د څه شي د فورسز. خو کم فورسز اف آی په آی کې بیا موږ پوټینګ کوو د 1 نه واخله د n پورې I is equal to 1 up to I is equal to n. نو مطلب د انفینټي پورې چې څومره فورسز دي د هغې سمیشن مطلب د هغې ایډیشن is equal to 0. For an object to satisfy the first condition of equilibrium, the condition is that forces polygon must close.
د فرست کنډیشن اف ایکویلیبریم سټیسفای کیدو لپاره ضروری ده چې فورس پولیګان چې دی هغه به کلوز وي، هغه به بند وي. مطلب څنګه چې په فګر 4.15 کې تاسو ګورئ مختلف فورسز دي، خو د هغې چې کوم د پولیګان مطلب مختلف سایډ والا یو فګر. پولی مینز مینی، ګان مینز کارنر. نو تاسو دې فګر ته وګورئ چې په دې کې څومره کارنر دي که نه، دا به کلوز وي، دا فګر به کولاو نه وي. Mathematically, if net is the sum of forces F1, F2, F3, F4 and F5 by head to tail rule, it must be 0. که تاسو وګورئ نو 5 فورسز دي F1, F2, F3, F4 او F5. نو که head to tail rule په دې باندې موږ اپلای کو نو دې فګر ته که تاسو وګورئ دا به کلوز وي، دا به کولاو نه وي. نو دې مطلب دا چې نیټ فورس چې دی په دې باندې 0 دی، ریزلټنټ فورس په دې کې نه ډرا کېږي. نو ځکه په دې باندې نیټ فورس چې دی هغه 0 دی. همدغه شان second condition of equilibrium دی when the vector sum of all the torques acting on the body is 0, then the second condition of equilibrium is satisfied. The second condition of equilibrium لپاره sum of all the torques په دې باډي باندې چې څومره هم torques لګي هغه به د 0 برابر وي. if tar net is the sum of all torques مطلب tar net چې دی هغه د ټول torques سم دی، نو tar 1 tar 2 tar 3 up to tar n. نو میتھمیټیکلی موږ به دا څنګه ظاهرو tar net is equal to tar 1 tar 2 tar 3 tar 4 همدغه شان دی د tar n پورې د دې ایډیشن به برابر دی 0 او همدغه شان سمیشن tar I is equal to 0. For complete equilibrium both first and second condition of equilibrium must be satisfied. The complete equilibrium لپاره first او second دواړه condition چې دي هغه satisfy کېده ضروری دي. دا اوس تاسو نننی ټاپک equilibrium. خدا حافظ.